Hi there, welcome back to J. Mohan Academy. This is your English lecturer, Muhammad Yusuf Safi. In today's lecture, I'm gonna tell you something interesting, or for some people, it's very boring. But I hope that will be interesting for you. Today, I'm gonna tell you what is grammar and why we are learning grammar, okay? If you want to learn a language correctly and effectively, and as a teacher, you want to learn a language, you have to know about the grammar. Because grammar will help you to write and speak correctly and effectively. Because these are the rules of a language. Grammar will tell you that where you have to use subject, where you have to use a verb. These things will help you too much for learning a language. That's why we're learning grammar. سلامونه نیکی هیله احترامات د جیم دل خواږه زده کوونکو تاسو ټول ته ځل بیا هم ښه راغلاست وایم ایله لرم چې ټول برک روغ یاستئ لکه څرنګه چې تاسو پوهیږئ زیاتره خلک داسې خبرې په ذهن کې وي چې څنګه کولی شو یو لانګویج یوه ژبه زده کړو نو زه نن داسې یو لاره یا داسې یو طریقه ښایم چې تاسو په هغې کې باندې کولی شئ په اسانۍ سره یو ژبه او یو لانګویج زده کړئ د یو ژبې لپاره اساسي څیز چې دی هغه ګرامر دی نو کله چې غواړئ یو ژبه په صحیح ډول سره او از ا ټیچر زده کړئ نو هغې دپاره مهم څیز چې دی هغه موږ سره ګرامر دی ګرامر زموږ د نننی عنوان چې دی موږ لیکلی دی چې واټ از ګرامر چې ګرامر څه شی دی راځو وایو چې د ګرامر هغه اهمیت امپورټنټ او کوم افیکټس یا کوم تاثیرات چې دي په یو ژبه په زده کولو کې چې دی موږ سره مرسته کوي هغه ووایو نو راځئ خپل لیکچر سټارټ کوو او هیله ده چې د ویډیو تر پایه موږ سره پاتې شئ خپل نظرونه موږ سره په کمنټ کې شریک کړئ یو لایک کړئ شیر کړئ تر څو نورو ملګرو ته مو په اسانۍ سره زموږ ویډیوز ورسیږي او هغوی ترې یو څه زده کړي راځو ووایو چې موږ عنوان لیکلی دی چې what is grammar grammar څه شی دی grammar is the collection of rules grammar چې دی د یوې ژبې دپاره د قوانینو مجموعه ده چې د هغه په واسطه موږ څه شی کولی شو اوس راځو وایو through which د کوم په واسطه چې a language یوه ژبه is written لیکل شوې ده یا لیکل کیږي or spoken ویل کیږي که correctly څه شی correctly معنا صحیح ډول سره and effectively معنا په درست ډول سره او په تاثیر کوونکي ډول سره for example لکه زه وایم many people یا ډېر زیات خلک دي they don't know about the grammar د ګرامر په اړه نه پوهېږي فقط سپیکینګ یې خبرې کوي نو دوی چې دی هغه grammatical mistakes چې د دوی نه کېږي خو که چیرې موږ غواړو یو ژبه په correctly او effectively زده کړو د هغې دپاره موږ سره مهم څه چې دی هغه ګرامر دی کله چې تاسو ګرامر زده کړه تاسو مو ویلی چې ګرامر چې دی is a collection of rules د کلیکشن دی د چې د قوانینو تاسو وایي چې سبجیکټ به چېرته استعمالوئ ورب به چېرته استعمالوئ کمپلیمنټ به چېرته استعمالوئ ناون به چېرته استعمالوئ دا ټول تاسو ته وایي نو کله تاسو یو څوک داسې راهنمایانې وکړي نو بیا د هغې نه تاسو څه کوئ mistakes نه کوئ غلطیان نه کوئ کله چې تاسو if you know about the grammar ګرامر په اړه تاسو پوه شئ صحیح ده نو زه درته یو ځل بیا وایم چې grammر is the collection of rules ګرامر چې د شي کلیکشن دی د rules یا قوانینو کلیکشن دی through which a language د کوم په واسطه چې یو ژبه is written لیکل شوې ده یا لیکل کېږي or spoken څه شی دی ویل کېږي correctly څه ته ویل کېږي صحیح ډول سره and effectively معنا په متاثر کوونکي ډول سره تاثیر کوونکي ډول سره سمه ده or یا راځو بل تعریف د لو لیول شاګردانو لپاره grammar is the key or soul of language grammar is the key for example like us check grammar د یوې ژبې کلي ده for example if you want to learn a language the key for learning a language is grammar که غواړئ یو ژبه زده کړئ نو د هغې دپاره د زده کولو لپاره اساسي چې دی هغه ګرامر دی یو کلاس یو ځای تاسو دروازې قلف کړې ده صحیح ده کی تاسو سره نشته کلي تاسو سره نشته دا تاسو به هغه خلاصه کړئ نه شي خلاصولی که نه یو هغه چې سټکر پسې راواخلئ او دروازه ورته ماته کړي نو هغه بېله خبره ده صحیح ده خو که غواړئ یو ژبه یو لانګویج په اسانۍ سره زده کړئ نو د هغې دپاره اساسي چې دی یا کلي چې دا ګرامر دی په فرست ډے باندې تاسو کله یو کلاس ته ځئ لږ لږ تاسو ګرامر ټیچ کېږي تاسو د ذهن هغه قلف چې دی لږ لږ خلاصېږي بله ورځ هم د وخت په تېرېدو سره 3 میاشتې 2 میاشتې بعد ستاسو د هغه د ذهن کوم قلف چې دی هغه کلي په اسانۍ سره چې کوي بیا وروسته خلاصولی شي نو ستاسو ذهن بیا چې کېږي د یوې ژبې د زده کولو لپاره ډېر ښه ډول سره کیچ کولی شي یو ژبه چې په اسانۍ سره زده کړي ځکه تاسو چې کړی ګرامر به د هغه لوستی تاسو د هغه رولز لوستی چې په کومه طریقه زه لاړ شم زه یو خبره سمه کولی شم که په هغه لار لاړم زما خبره غلطه نو تاسو به یې کولی شئ په اسانۍ سره یوه ژبه زده کړئ or grammar is a salt of a language salt څه ته ویل کېږي مالګې ته ویل کېږي کله مو بې مالګې قطع خوړلی کور کې
خوړلې به مې کنه ډېر awful مزه نه کوي خوند نه کوي کله چې تاسو ګرامر زده نه یي نو تاسو خبرې کې به هم شی موږ سره خوند به نه وي مالګه به پکې نه وي خبرې به کوي خو ډارېږي به که زه دا خبره وکړم شی اوسي مسټیک پکې ونه کړم غلطي پکې ونه کړم نو ستاسو خبرو کې بس شی نه موږ سره خوند به نه وي سمه ده نو موږ وایو چې ګرامر از a salt of a language د یو خطر لپاره چې څنګه مالګه مهمه ده د همداسې د یو ژبې د زده کولو لپاره هم څه شی دی موږ سره ګرامر زیات مهم دی چې تاسو باید دغه ګرامر په اړه معلومات ولرئ سمه ده اوس راځو بیسیک اسپیکټس اف ګرامر دا ګرامر لپاره هغه مهم یا اساسي اړخونه کوم دي راځو د هغوی نومونه اخلو بیا انشاءالله سټپ بای سټپ دا ټول په دې همدې کلاس کې له خیره څه وایو تاسو ته موږ لیکچرز جوړو او تاسو به له خیره دا اپلوډ کوو تاسو به بیا کولی شئ په اسانۍ سره پوه شئ صحیح ده اول راځو پارټس اف سپیچ ته ویل کېږي د کلام اجزاوې لکه نوم نه معلومیږي کلام اجزاوې څه ویل کېږي زموږ کلام خپله خبرو ته ویل کېږي صحیح ده نو کله چې تاسو یو خبره کوئ د هغه خبرو کولو طریقه او طرز تاسو ته ښایي صحیح ده پارټس یې درته وایي هره برخه یې درته بېل بېل تشریح کوي بل راځو ټینسز دي زمانې دي چې زیاتره خلک پکې ډارېږي چې مثلا که زمانه پرزنټي دوی پکې پاس استعمالوي زمانه پاست دوی پکې پرزنټ استعمالوي نو دې باندې به بیا له خیره خبرې کوو دا مسټیکس به هم لري خبرو بل وایس یې موږ سره وایس باندې به هم خبرې کوو غږونه یو اکټیو وایس دی بل پیسیو وایس دی هغه باندې به هم له خیره خبرې کوو او سپیچ دی موږ سره سپیچ خبرې یا کلام دا هم به له خیره تشریح کوو چې سپیچ بیا په دوه ډوله ده ډایرکټ انډایرکټ سپیچ نو انشاءالله په اپکمینګ ویډیوز کې به تاسو د دې ټولو موضوعګانو باندې انشاءالله وپوهېږئ او د دې کلاس تر اینډه پورې به له خیره تاسو په ډېر زیات شیانو باندې پوه شوي یاستئ اوس هم راځو په کنورسیشن سیکشن کې د WH کوېسچنز باندې کار کوو چې WH کوېسچنز څه شی دی موږ سره او ولې موږ یوز کوو What are WH questions? WH questions موږ سره چې دي دا are information questions د دې معلوماتي پوښتنې دي we use it for asking information دوی موږ د معلوماتو د اخیستلو لپاره استعمالوو چې کله چې تاسو څه کوم معلومات اخلو راځو د هغې له جملې څخه موږ یو څو جملې وایو چې هغه کوم دي موږ سره اول څه دی what دی what موږ سره لپاره پوښتنه کوو مثلا what معنا څه ask about thing شپږ پوښتنه کوي شیانو په اړه پوښتنه کوي لکه what is your name څنګه پوښتنه کوي ستاسو نوم څه دی تاسو به څنګه ورته وایي what is your name بل د لنډ فارم چې دی هغه څه what's your name هغه په جواب کې تاسو چې وایي my name is Hassan Ali یا خپل نوم به تاسو اخلئ لکه my name is Muhammad Yusuf بل راځو what is your first name ستاسو نوم هغه کلمه باندې سټارټ کېږي هغه به تاسو ورته وایي صحیح ده بعضې خلک زیات پکې ګیج کېږي چې first name مطلب څه first name means what first name نو مطلب څه what is your first name means تاسو لومړی نوم my first name is Hassan تاسو ګورئ د دې نوم په څه باندې شروع شوی په حسن باندې شروع شوی که نو دا first name دی my first name is Hassan first name is Muhammad زما first name چې دی محمد دی صحیح ده په دې چې دی حسن دی بل what is your last name ستا last name څه دی آخري تخلص صحیح ده کله چې نوم دی په هغه باندې ختمیږي my last name is Ali زما last name چې دی څه دی Ali دی یا my last name is Safai زما last name چې دی Safai دی صحیح ده نوم آخره کې څه راځي Safai راځي بل what is your family name کورنۍ نوم څه دی تاسو ورته وایئ my family name is Safai زما family نوم څه دی Safai دی what is your father's name ستا د پلار نوم څه دی what is your father's name my father's name is Wali زما د پلار نوم څه دی ولی دی یا تاسو my father's name is Ismail محمد اسماعیل سمه ده بل what is your job what's your job یا what do you do what's your job یا what do you do what's your job I am a student زه شیمه یو شاګرد یم صحیح ده what subject do you like what مضمون دی خوښیږي سمه ده ستا د خوښې مضمون څه دی I like English زما څه خوښیږي English خوښیږي What is your teacher's name ستا د استاد نوم څه دی my teacher's name is Yusuf زما د استاد نوم څه دی Yusuf دی ښه اوس هم راځو د word section کې څه وایو لغاتونه دې زه وایم تاسو هم تکرار کړئ سمه ده small big old young tall short hard cold زه اوس وایم تاسو ته ونیسئ small big old young tall short hard cold اوس هم راځو پښتو مې ته پښتو معنی څه ده small کوچنی Ali is a small boy. Ali چې دی کوچنی هلک دی صحیح ده big معنا غټ یا لوی
This class is bigger than that class. That class today, that class today, the whole class. Old means Budaya Zur. My grandmother is very old. Zamanya chida, dera zarada, dera budaya. Say that. Young means Zuan. I am young. Is it Shema? Zuanim. Sabada. Tall means Lord. So she qadi Lord, you see. Ali is a tall boy. So she said, yeah. I like tall boys. Say that. Short means Lan. So say Lan. Riyaz is the shortest boy in our class. Riyaz is the class did highlight. Hot means garam. So say garam. Ningarhar is very hot. Ningarhar is garam. Cold means here. Today is very cold. Nan hawas da dira ziyata yahada. Nan maze dars muhamda और सच में वर्क बहमदा which is show के grammar section के the grammar तारीफ और definition बस दा कई और हमदा रंगा the videos का lecture जोड़ावल आगा हम तासो के और the WH questions पर बार के तास बस show के WH questions बहम वाले के हमदा रंगा बड़ी लोगों ने के यो example बहम जोड़ के लेदुस हम ज़्यादा मन्ना thanks for watching JM Online Academy and I hope you got something and at the end like and share every videos and also share your comments with us in comment section. Thank you so much and love you so much guys.